أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. دا د سورة بقری 52 نمبر آیات ہے. د دې آیات مبارکہ ترجمہ دارنگی دا ان الذين يقيننا كسانا آمنو چی ایمان راوڑے دے والذین کسان هادو چی یہودیان دی والنصارى نصارى والصابئين صابئانا من آمن چاچی ایمان راوڑو باللہ پا اللہ پاک والیوم الآخر پورز رستنے باندی وعمل صالحا نیک عملی وکڑلو فلہمی بدوی لرام اجروم اجر ددوی عند ربیم پنیز درب ددوی ولا خوفن ہیچ یرب نوی علیہم پدوی باندی ولا هم یحزنون او نبدوی غم جنوی. مضمون دا آیات مبارکہ دارنگی دے دی آیات مبارکہ کی دا اول نوعی تتیمہ دے. حاصل دا تتیمی دارنگی دے یوازی پنومونو باندکار نکیگی چی سوک زانتو ہوئی زی یہودیم یا نصرانیم یا رسمی او اسمی صرف د مسلمانے لیبل پزان باندې لګولې په دې نومونو باندې کار نه کیږي. دغه نومونه د نجات لپاره ذریعہ نشي جوړېدلی. ذریعہ د پاره د نجات ایمان او عمل صالح ده. حاصل دا دی چې په نومونو باندې کار نه کیږي. ان الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين دې نومونو باندې کار نشي کېدلی. نجات په چا کې ده؟ نجات په ایمان او عمل صالح کې ده. نو ایمان او عمل صالح ورته په دغه طریقې باندې بیانوي. من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا نو د دې خلکو د پاره به نجاتی اغه نجات فلهم اجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. یو ځل بیا وایو خلاصونو د نجات لار په دوه خبرو کې ده. اول من آمن بالله واليوم الآخر ایمان. دویما وعمل صالحا. پاتشوله دغه نمونه دا ذریعہ د پاره د نجات نشي جوړېدلی. حضرت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې ډیره ګرانه وه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوږه لور چې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم به فرمایل فاطمه بضعه مني زما دل او جگر ده زما د بدن ټوکړه او حصہ ده. حضرت فاطمه الزهرا ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اے فاطمه چرته په دې باندې مغرور نشه چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم لورکی یما بلکې اعملی عمل کوا. نو د نجات او د خلاصون ذریعہ دا په ایمان او عمل صالح سره ده. په ایمان دارنګي په عمل صالح سره. حدیث مبارکه کی
رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. هغه څوک چې عملی طور سره ډیر لاندې راشي رسته پاتې شي نو نسب نشي مخکې کولای، نسب نشي مخې ته کولای، نسب د د پاره نجات ذریعہ نشي جوړېدلی. وګوره حضرت نوح علیه السلام هغه نبی او رسول دی، د بچی کافر دی، بالکل په منځ کې هیڅ واسطه شته نه د زویوالي او د پلاروالی، بیا هم زوی جهنم ته روان دی. حضرت ابراهیم علیه السلام اب الانبیاء دی، خلیل الله دی. وګوره د هغه پلار هغه به جهنم ته رواني. ابراهیم علیه السلام نبوت او رسالت د خپل پلار د پاره هیڅ پیدا بغیر د ایمان او عمل صالح نه نشي ورکولای. دارنګې دلته کې نومونه رسمی او اسمی لکه مؤمن، مسلمان، دارنګې یهودی، نصارا، صابئین، دا څلور ډلې څلور نومونه دي. دا څلور ډلې او دا څلور نومونه بغیر د ایمان بغیر د عمل صالح نه هیڅ پیدا نشي رسولی. نو دی وجنا دا مضمون د آیات مبارکه شولو. دی مضمون باندې کچرته مونږه نور تحقیقات شروع کو، مثالونه ورکوو، ډیر شی مثالونه، ډیر شی تحقیقات به زمونږ مخې ته راشي. راځو د آیات مبارکه د مفرداتو تشریح ته. هغه مفرداتو تشریح په دې طریقې باندې شوې ده: ان الذين یقینا کسانا آمنو چې مؤمنان دي. راځو د آیات مبارکه د مفرداتو تشریح ته. خداغي نه وړاندې د دې خبرې یادول پکار دي چې د دې آیات مخکې آیاتونو سره څه تعلق ده. جواب دا ده یهودیانو سره د ګناهونو معاصیو دوی فخر کولو په خپلو نسبتونو باندې، په خپلو نسبونو باندې، او هغه به سبب د پاره د نجات ګڼلو. الله پاک پاغي باندې رد وکړلو په دې آیات مبارکه کې چې ستاسو دغه دعوی باطلی او غلطی دي چې زمونږه نسبتونه د خو خلکو سره دي، زمونږه نسبونه اوچت دي، نه په نسبت باندې بچ کې دلشتا او نه په نسب باندې بچ کې دلشتا. نو د آیاتونو مبارکه وضاحت په دې باب کې زی په زی باندې براشي د ایمان او د عمل صالح خبره. ان الذين یقینا کسانا آمنو چاوی ایمان دے. سوال دار ازی چه ان الذين آمنو من آمن بالله والیوم الاخر. نو مومن خو آمن بالله والیوم الاخر وی، څنګه آمن بالله والیوم الاخر سره تعریف د مومن وکړو. جواب د دې خبرې د پاره دا دی چې په دې آیات مبارکه کې آمنو مراد آمنو ولانا منافقان دي. هغوی صرف دعوه د ایمان کوله او دغه دعوه د ایمان یې د نجات او د خلاصون د پاره کافی او شافی ګڼله. نو آمنو نه مراد منافقان دي چې صرف دعوه د ایمان لري. ان الذين یقینا کسانا آمنو چاوی ایمان دے صرف پخلی باندی یعنی منافقان دی او پزان باندی د مومنانو نم کی خود علی دے. دا یو ډله. دویم ډله
والذین کسان هادو چې یهودیان دي. سوال دا راځي یهودیانو ته یهودیان ولی وایي؟ جواب سورت اعراف آیات مبارکہ 156 کی ارشاد د باری تعالی ده. یهودیانو داسې الفاظ استعمال کړي وو: انا هدنا الیک یا الله، انا هدنا یقینا منگا توبه استلی دا الیک تاتا. هدنا په معنا د توبې استلو سره ده. نو یهودیانو ته یهودیان ځکه وایي چې دوی د خصي بندگی کړې وه، د خصي د بندګۍ نه یې توبه وایستله په دې الفاظو سره: انا هدنا الیک، یقیننا مونږ توبه باسو تا ته یا الله. نو یهودیانو ته یهودیان ځکه وایي چې دا لفظ دا چانا ماخوذ دی، د چانا اخیستل شوی دی. هادو په معنا دا توبې سره. دا یوه توجیه شوله. دویمه توجیه د دې سوال په جواب کې دارنګې شوې ده. هادو په معنا دا تهود سره ده. د یعقوب علیه السلام په زامنو کې د یو بچی نوم یهوذا ابن یعقوب و. زال په دال باندې بدل شوی ده. نو د دوی نسبت ته غور نیکه ته کولی شي چې هغه یهوذا، چې زال بیا په دال باندې بدل شوی ده، ځکه دوی ته یهودیان ویلی شي. ان الذین یقیننا کسانا آمنو چې تش په خوله باندې مؤمنان دي، والذین کسانا هادو چې یهودیان دي، والنصارى نصارا ته نصارا ولی وایي او دا څوک دي؟ جواب دا دی چې د عیسی علیه السلام طرف ته چې څوک نسبت کوي د تابعدارۍ، هغوی ته نصارا وایي. لکه د موسی علیه السلام تابعدارۍ ته څوک نسبت کوي، هغوی ته یهودیان وایي. نو د یهودیانو وجه د تسمیې خو مونږ بیان کړله. د نصارا وجه د تسمیې یعنی نصارا ته نصارا ولی وایي، د هغوی وجه د تسمیې یا جواب د دغه سوال دارنګې شوی دی. نصاراو ته نصارا په دې وجه باندې ویلی شي چې نصرانی نصران ته منصوب دی یا ناصری ته منصوب دی. ناصرا په فلسطین کې د یو کلی نوم و. هلته کې د حضرت عیسی علیه السلام پیدایش شوی دی. نو د حضرت عیسی علیه السلام تابعدارانو ته به نصرانی ویله. نو ځکه نصاراو ته نصارا ویلی شي. دا وجه د تسمیې د نصاراو شوه. ان الذین یقیننا کسانا آمنو چې مؤمنان دي، والذین کسان هادو چې یهودیان دي، والنصارى نصارا، والصابئین صابیانا. صابئین دا څلورمه ډله ده چې دلته په آیات مبارکه کې ذکر کولی شي. نو دوه خبرې پیژندل ضروری دي. یو دا دی چې صابئین ته صابئین ولی وایي. دویم دا چې دا صابئین دي څوک چې الله پاکي بیانوي. اول خبرې ته راځو.
صابئین لپس د سبانا ماخوذ دی په معنا د میلان سره. عرفان هغه چاته وایي چې د یو دین نه بل دین ته مائل شي، لکه مشرکانو مکې به چې چا ایمان په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې راوړلو هغه ته به صابئي ویلی. دارنګې د مدینة المنورې انصارو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دل او جگر سره هر څه ورکړي وو، مشرکانو به ورته ویل چې زمونږه صابئي ته تاسو پناه ورکړې ده او هغه په خپل ملک کې ساته. لنډه دا چې د یو دین نه بل دین ته څوک لاړ شي هغه ته صابئي ویلی شي. دا خو یې وجه د تسمیې شوله. قرآن پاک کې صابیان چاته ویل شوي دي؟ دویم دا دی چې مفسرین صابیان چاته وایي. نو د قرآن پاک په اصطلاح کې صابئین هغه ډله د کافرانو ده چې نه خو یهودیان دي، نه نصوارا دي او نه مسلمانان دي. هغوی ته صابیان ویل شوي دي په قرآن پاک کې. راځو اقوالو د مفسرینو کرامو ته چې دا صابیان دي څوک. دې باره کې مختلف قولونه ذکر کړل شوي دي. اول قول دا دی دا د یو بېدینه قوم نوم دی چې دین نه لري. بعضو ویلي دي چې د ابراهیم علیه السلام قوم چې د ستورو بندګي به یې کوله هغوی ته یې صابیان ویلي دي. بعضې مفسرین فرمایي چې دغه صابیان هغه خلق دي زبور به لوستلو او داسې معلومیږي چې دا اهل کتاب وو. بعضو ویلي دي چې دا په عراق کې څه خلق وو چې تمام انبیاء کرام منل، 10 روژې به هم نیولې، 15 وخته مونځ به هم یمن طرف ته کولو. د دې نه علاوه نور توجیهات هم د دوی په باره کې دي. حاصل دا دی د دغه صابئینو یو خاص دین نه و، خو کله چې قرآن پاک نازلیدلو دا خلق په شام عراق حدودو کې اوسېدل، زبور به تلاوت کولو. که چا پوښتنه وکړله چې زبور کې وڅه، جواب دا دی چې زبور کې صرف د فضایلو خبرې وې، احکام پکې نه وو. نو دا خلکو هم د احکامو نه ځانونه سبکدوش آزاد ګڼله. نو دا څلور ډلې شولې: تش تخلې مسلمانان، یهودیان، نصارا او صابئین. نو دا څلور ډلې دي، د دوی نومونه دي. آیا په دې نومونو سره دوی نجات موندلی شي؟ جواب دا دی چې په نومونو سره نجات نشي موندلی. نجات به په چا سره مومي؟ داغي بیان الله جل جلاله کوي. من آمن چا چې ایمانی بالله په الله والیوم الاخر په ورځ وروستنۍ باندې وعمل کړی وي صالحا نیک عمله
من آمن بالله والیوم الاخر، چا چې په دوی کې ایمان راوړلو، بالله په الله، والیوم الاخر په ورځ د آخرت باندې، رستنی ورځ باندې. دا اولنی شرط دی د پاره د نجات. بیا دلته کې لفظ د آمنه دی. د ایمان لغوي اصطلاحي معنا د بقرې په اولو آیاتونو کې وه. وعامل صالحا الفاظ دي. د عمل صالح تعریف هم مونږ مخکې کړی دی. فلهم پس دوی لربی اجرهم ثوابونه د دوی عند ربهم په نزد د رب د دوی. سوال دا راځي چې عند ربهم الفاظ مبارکه ولې بیانېږي؟ جواب دا دی عظمت اجر او ثواب طرف ته اشاره کوي چې ډیر عظیم اجر او ثواب دی الله ته معلوم دی عند ربهما. ولا خوف علیهما، هیڅ یره بنوي په دوی باندې، ولا هم یحزنون، او نه به دوی غمجن وي. ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، دا دواړه الفاظ چې کله بیان شي مفسرین فرمایي دې کې اشاره وي دې خبرې ته چې جنت ته به دوی په دخول اولی سره داخلیږي بغیر د سزا څکلو نه. ځکه ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون الفاظ بیان شوله. بیا مفسرین فرمایی ولا هم یحزنون حزن ففوت محبوب سره راځي چې چانه محبوب د زړه د خوښې شی ترېنه فوت شي پاغي پسې خفګان کولو ته حزن وایي. مثال دارنګي ورکړی دی کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق په غار سور کې د مشرکانو نه پناهګزین شوله او د مشرکانو د تلاش د تفتیش ډله راورسېدله. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سر مبارک باندې انعامونه مقرر شوي وو. نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي یا رسول الله د دغه تیږې او د دغه کاڼي په سر باندې دوی ولاړ دي خپې ښکاري که خپل قدمونو ته وګوري نو لاندې مونږ ورته په نظر باندې راځو. یا رسول الله دا د دوی خو راورسېدله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته تسلی ورکوي و ابو بکر ما ظنک باثنین الله ثالثهما، دا غ دو کسانو په باره کې د څه سوچ دی چې یو زه یم بل ته یې او دریم ګڼی الله جل جلاله دی. حاصل دا دی ان الله معنا، الله زمونږ سره دی. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته فرمائی لا تحزنا، او دغه الفاظ الله پاک نقل کړي دي اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا.
عجیبه خبره ده په دې آیات مبارکه کې اذ یقول لصاحبه دا ابو بکر صدیق صحابیت په آیات باندې ثابت ده په نص باندې ثابت ده کچا ویل چې حضرت عمر فاروق صحابی نه ده علی او عثمان رضی الله تعالی عنهما صحابیان ندی ابو ذر غفاری او بلال سلمان پارسی رضی الله تعالی عنهم صحابه ندی نو د کفر فتوا څوک پی نشي ورکولای بیا بام د مسلمانانو په ډله کې خو کچا وویلې چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه صحابي نه دی د اسلام د دایرې نه ووتلو ځکه د ابو بکر صدیق صحابیت اذ یقول لصاحبه په آیات مبارکه سره ثابت ده بیا خبره دغه ولا هم يحزنون تر ورسېدله چې حزن څه ته وایي هغه غم چې په فوت محبوب سره سړی کوي چې زما محبوب او زما د زړه سر د لاس نه ونوځي هغې ته حزن وایي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق ته فرمایي لا تحزن او دا لفظ الله پاک ذکر کړی دا لا تخف الفاظ نه دي بیان کړي بلکې لا تحزن لفظ ده کچرته لا تخف لفظ وای نو بیا به د دې خبره انعکاس راتللو چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خپل ځان باندې یریدلو خو آیات مبارکه کې لا تحزن الفاظ دي چې رسول الله ابو بکر صدیق تا فرمایلی و لا تحزن حزن راضی په فوت محبوب یعنی ابو بکر صدیق تا د ټولو نه زیات زړه ته نږدې رسول الله او غم د رسول الله د ځان غم نه و که د ځان غم وی نو لا تخب و د رسول الله غم و د دې وجې نه لا تحزن ده آیات مبارکه کی ولا هم يحزنون ده چا چې ایمان او عمل صالح وي هغوی به حزن نه لري حزن راځي بفوت المحبوب او همدې دپاره مو یو قصه نقل کړله د هجرت وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ واذکروا ما فیه لعلکم تتقون دا د سورت بقره 53 نمبر آیات ہے لفظی ترجمه باندې لږ غور وکئ هغه دارنګي دا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَإِذْ یاد کا هغه وخت اخذنا چې مونږه واغستله میثاقکم پخه وعده ستاسو نه ورفعنا مونږه راپورته کړلو فوقکم ستاسو د پاسه الطوره تور غره خذو تاسو ونیسئ ما آتیناکم څه چې مونږه درکوو تاسو ته بقوت په کوشش سره واذکرو یادوئ ما هغه څه فیه چې په دا کتاب کې دي لعلکم تتقون د پاره د دې خبرې چې تاسو بچ شئ د الله د عذاب نه دا د آیات مبارکه لفظی ترجمه شولا مضمون د آیات مبارکه دا ده د دې ځای نه وروسته د بنی اسرائیلو دویمه نوع شروع کیږي په 5 انواعو کې بیا په دغه نوعه کې
د بنی اسرائیلو 3 خباستونه بیانېږي. هغه 3 واړه خباستونه دارنګې دي. اول 4 نمبر آیات کې دي ثم تولیتم، تولی عن کتاب الله، مخ اړول د الله د کتابنا. دویما وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً، دا الله پاک په حکم کې تاخیر ټال مټول کوله. دریما وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا، قتل کول او بی گناه خلق پاغي باندې بدنامول. دا دریم خباست بنی اسرائیل شولو. دا دغه نوعی د 3 خباستونو بیان نو رستا د دغه بنی اسرائیلو 15 خبیث جماعتونه ډلې بیانوي. نو دا مضامین د آیاتونو مبارکو روان دي داغي په سلسله کې. دا دویمه نوعه ده. وَإِذْ یاد کا هغه وخت اخذنا چې مونږه واغستله میثاقکم پخه وعده ستاسو نه. میثاقکم پخه وعده ستاسو نه. سواله دغه وعده الله پاک د بنی اسرائیلو نه کله او ولی واغستله. دغه وعده د بنی اسرائیلو نه الله پاک کله او ولی واغستله چې الله پاکی میثاقکم سره یادوي. جواب د دې خبرې د پاره داده کله چې د موسی علیہ السلام په زمانه کې دوی کې سستی د عمل راغله په تورات باندې، مخالفتونه د تورات نه شروع کړله، نو الله پاک د تور غر د دوی د پاسه را اوچت کړلو او په واسطه د حضرت موسی علیہ السلام دوی ته او فرمایله که دغه تورات باندې عمل نه کوئ نو د تور غر ستاسو د پاسه را غورځېدل یقیني دي. نو دوی د منلو او د عمل کولو کلکې مضبوطی وعدې وکړلې چې الله جل جلاله یې په دې آیات مبارکه کې دارنګي یادوي. وَإِذْ یاد کا هغه وخت اخذنا چې مونږه واغستله میثاقکم پخه وعده ستاسو نه ورفعنا مونږه را پورته کړو فوقکم ستاسو د پاسه الطور د تور غره. دغه آیات مبارکه کې لفظ د میثاقکم و. یو سوال دارنګي واردېږي میثاق خو مفرد ده، څنګه اضافت شوی د کوم ضمیر د جمع ته؟ جواب دا په تاویل د کل واحد سره ده، نو اعتراض نشي واردېدلی. میثاقکم مضبوطه وعده ستاسو نه ورفعنا مونږه را پورته کړو فوقکم ستاسو د پاسه الطور د تور غره. دی آیات مبارکه کې رفعنا لفظ ده. هاغه خلق هاغه جدت پسند خلق چې معجزات نه مني اغوی ورفعنا فوقکم الطور کی وایی چې غر په دوی باندې نه دی را پورته کړی
بلکې د تور غره سره یو داسې وهم په دوی باندې راوستلو چې ویلې دا دی دا غر په موږ باندې راغورځېږي. موږ وایو چې نه، سورت اعراف 101 نمبر آیات آلته کوم د رفع خبره ده. دارنګه اعراف کې دی و اذ نتقنا الجبل، کله چې مونږه غر را ویستلو نو وهم پیدا کول نه دی بلکې د غره را ایستل و چتول دی. او مونږه ورته وایو چې دا لفظ د رفع یو کم 10 کرتی ذکر ده. 12 داسې ځایونه دي په قرآن پاک کې چې د مرتبې د درجې او د عزت لپاره لفظ د رفع ذکر شوی ده، او 19 داسې ځایونه دي چې آلته کې رفع په معنا حقیقي سره ده. ورفعنا مونږه را پورته کړلو فوقکم ستاسو د پاسه الطور د تور غره. لفظ د فوق باندې نظر واچوئ. دا لفظ په قرآن پاک کې څو کرته او په کوم معنو سره ذکر ده؟ جواب، قرآن پاک کې خو 140 کرته او 9 معناګانو سره بیان کړل شوی ده. دلتا فوقا په معنا د پورتوالی سره ده، یعنی غر می در باندې را جګ کړلو، را پورته می کړلو. فوقکم د پاسه ستاسو. نو هغه خلک چې هغوی دا رفع حقیقي نه مني په هغوی باندې رد شولو، لکه منکرین حدیث غلام محمد پرویز ولډله چې هغه د احادیثو نه منکر دي. سوال، مونږ خو وایو چې په ایمان کې اکراه او جبر نشته. دلته پمدغه بن اسرائیل باندې ورفعنا فوقکم الطور، کله چې غر ور باندې را جګ کړلو، دا خو نه دی مگر په زوره په هغوی باندې مناول دی. او پمدغه سوره بقره کې دی لا اکراه فی الدین. جواب د دې خبرې د پاره مختلفو طریقو باندې شوی دی. یو جواب د هغې د پاره دا دی چې دلته کې ورفعنا فوقکم الطور، د غره وچتول، د غره راجګول، دا د ایمان منلو د پاره نه و. دوی خو ایمان راوړی و، د ایمان د راوړلو نه وروسته اعمالو کې سستیا کوله، عمل نه کولو. نو ورفعنا فوقکم الطور، د اعمالو په باره کې رفع د تور شوی ده. د ایمان د منلو په باره کې رفع د تور د غره راجګول نه دی شوي. دا معنا ده. سوال دا راځي چې الطور لفظ ده، نو دا تور په لغت کې څه ته وایي او د دې تور خپل معنا څه ده؟ تور هر شنه غره ته ویل کېږي لغتاً. کوم غره په خوا کې چې میقات حضرت موسی علیه السلام و، هغه ته جبل سینا وایي. خوا کې بن اسرائیل اوسېدل. نو دغه تور معنا مونږ وکړله هر شنه غره ته وایي. خذو تاسو ونیسئ
ما آتیناکم هغه څه چې زه تاسو ته درکوما بقوة په کوشش سره وذکروا یاد کئ ما هغه څه فیه چې په دا کتاب کې دی. آیات مبارکه کې لفظ د خضوع ده. خذو ما آتیناکم بقوه. بیا رسته لفظ د وذکروا ما فیه ده. خذو ما آتیناکم مراد اخذ نیولو نه څه ده؟ جوابا عمل په تورات باندې هغې ته یې خذو ما آتیناکم وویلې. دویمه واذکروا یاد کئ ما هغه څه فیه چې په دغه تورات کې دي. واذکروا دا ذکر عام دی، په ژبې سره وي لکه تلاوت کوله، درس کوله، او که په زړه سره وي لکه د تورات په معانیو کې سوچ کوله، فکر کوله، ځان په مقاصدو د هغې باندې پوه کوله. دې ټولو دپاره واذکروا یاد کئ ما هغه څه فی چې په دا تورات کې دي. حاصل دا دی خذو ونیسئ ما آتیناکم څه چې ما درکړي دي تاسو ته بقوة په کوشش سره، نو عمل ور باندې وکئ. واذکروا یادوئ ما هغه څه فیه چې په دغه تورات کې دي لعلکم د پاره د دې خبرې تتقون چې تاسو بچ شئ د الله د عذاب نه. که چېرته موږ ته څوک ووایي زړه مې غواړي چې زه متقي پرهیزګاره جوړ شمه، نو مولانا صاحب څه وکمه؟ تقوا پرهیزګاري به په څه باندې راته حاصله شي؟ جوابا یو د الله پاک په کتاب باندې عمل دی، دویم د الله پاک د کتاب درس و تدریس تعلیم تعلم دی. نو دی آیات مبارکه کی فرمائی خذو تاسو ونیسئ ما آتیناکم هغه څه چې ما درکړي دي تاسو ته بقوة په کوشش سره، یعنی عمل ور باندې وکئ. واذکروا یادوئ ما فیها چې په دې کې دي، یعنی د دا کتاب درس او تدریس کوئ. نو دلته معنا دارنګې شوله کله چې د الله پاک په کتاب باندې عمل او د الله پاک د کتاب درس و تدریس وي لعلکم تتقون د الله د عذاب نه به بچ کېدل راځي. دارنګې لعلکم تتقون تقوا او پرهیزګاري به راځي. تقوا همدارنګې پرهیزګاري دا دواړه به په هغې باندې حاصلېږي. سوال دا راځي چې یو په کتاب باندې عمل دی، دویم د کتاب یادول دی. خذو ما آتیناکم عمل الله پاک مخکې کړو، واذکروا ما فیه علم درس و تدریس ته یې وروسته کړو. د دې څه وجه ده؟ جواب د دې خبرې دپاره دا دی چې مقصد او مراد د درس او د تدریس د تعلیم تعلم نه خذو ما آتیناکم بقوه عمل کول دی. علم د عمل د پاره یو وسیله ذریعه ده. امام غزالی رحم الله په یو داسې زمانه کې طالب العلم دی چې بادشاه سره د وزیرانو دا ټول د مدارسو د علماو خادمان دي. کومه مدرسه کې چې امام غزالی رحمه الله تدریس زده کولو، درس زده کولو، تعلیم کولو،
دغه مدرسې ته یو ځلې بادشاه د حالاتو د معلومولو دپاره د یو عام شخص په شکل کې راغلو، بغیر د بډي ګاډانو نه، بغیر د پروتوکول نه مدرسې ته راننوتلو. ځای په ځای باندې اتاقونه دي، طالبان علما دا په علم کې مصروف دي. یو طالب العلم نه بادشاه پوښتنه کوي چې ته دا علم کوې د څه دپاره دا علم دی شروع کړی د څه دپاره دا علم کې مصروف یې؟ دغه طالب العلم ورته وایي چې زما پلار قاضي دی او په حکومت کې وظیفه باندې په قضا باندې فائز دی، نو زه دا علم کوم چې د خپل پلار مسند اشغال کم، سنبال کم، زم قاضي جوړ شما. بادشاه ډیر خپه شولو. بل یو ته ورغللو، هغه ورته ویلي چې زما رشته دار یا پلار یا ورور دا په عهده کې، په منصب کې، په حکومت کې، په پلان کې عهده او منصب باندې دی، نو زه غواړم چې د هغه په شان سره جوړ شمه. بادشاه ډیر زیاته خفګان زړه ته د دغه خلکو په خبرو باندې راغللو. آخره کې امام غزالی رحم الله ته راغللو، د هغه نه پوښتنه کوي چې ته دا علم د څه دپاره کوې؟ هغه ورته فرمایي زه دا علم د دې خبرې دپاره کوم چې زما یو رب دی، د هغه رب معرفت حاصلوم، د معرفت حاصلولو نه وروسته بیا په همدغه معرفت باندې عمل کومه چې خپل رب راضي کما. نو آیات مبارکه کې دي خذوا ما آتیناکم، ونیسئ هغه څه چې ما تاسو ته درکړي دي، بقوتن په کوشش سره، یعنې عمل پې وکئ. واذکروا یادوئ ما هغه څه فی چې په دا کتاب کې دی لعلکم تتقون، حاصل دا دی چې په عمل او علم سره تقوا راځي. که علم او عمل نوی تقوا نشي راتللی. دا دواړه ځکه بیان کړل. ثم تولیتم من بعد ذلک فلولا فضل الله علیکم ورحمته لکنتم من الخاسرین. دا د سورت بقره 4 نمبر آیات ہے. د دې لفظي معنا باندې لږ نظر واچوئ. ثم تولیتم، بیا تاسو مخ واړولو د الله پاک د کتاب نام، من بعد ذالک، وروسته د دغې وعدې نه، فلولا فضل الله، کچرې نه وی مهرباني د الله، ورحمتو، او ترست الله پاکه، لکنتم من الخاسرین، خامخا تاسو به شوي وی د تاوانیانو نه. دی آیات مبارکه کې د بنی اسرائیلو اول خباست بیانېږي په همدغه نوعه کې. دغه خباست په څه سره دی؟ په کوم الفاظو سره دی؟ په دې الفاظو مبارکو سره. ثم تولیتم، بیا تاسو مخ واړولو، من بعد ذالک، وروسته د دې نه. آیات مبارکه کې ثم تولیتم، بیا تاسو مخ واړولو، من بعد ذالک، وروسته د چانه؟ وروسته د دغې پخې وعدې نه چې تاسو زما سره کړې وه. سوال آیات مبارکه کې تولیتم معنی د مخ اړول، نو دا تولی مخ اړول دا خو سبق قبولیت، یعنی مخکې قبولیت غواړي. دوی خو خبره قبوله کړې نه ده. د خبرې د قبلولو خو تذکره او بیان دلته نشته. جواب 93 نمبر آیات کې براشي. هغه دا چې
دوی ویلی وو سمعنا مونږه واورېدله، سمعنا مونږه قبوله کړله. او په عصینا سره د دوی تولی ذکر شوی ده. نو دی وجې نه آیات مبارکه کې د تولی خبره اگر چې صراحتاً ذکر شوی د قبولیت نه د ذکر، خو قبولیت په بل ځای کې ده او دې ته تفسیر القرآن بالقرآن ویلی شي. بیا یو بل سوال دی چې ثم لفظ او بعدو دواړه په وروستوالي باندې دلالت کوي. نو د ثم لفظ نه وروسته بعدو لفظ نه دی مگر تکرار دی. جواب د دې خبرې د پاره دا دی چې لفظ د ثم سره بعدیت تولی ده، د قبولیت نه وروسته او من بعد ذالک کی اشاره ده بعدیت زمانی ته، یعنی زمانه د تولی د قبولیت نه لږه وروسته وه، د منلو نه لږه وروسته زمانه د چا وه؟ د تولیت وه. دا یو علمی خبره وه. فلولا فضل الله علیکم ورحمته، دا جواب د دې یو سوال. حاصل د سوال دا دی چې دغه خلکو ثم تولیتم چې کله مخ اړولی ده، الله پاک عذاب ولی ور باندې نه نازلیږي، ولی عذاب نه ورکوي؟ جواب الله پاک ذکر کړلو په دې الفاظ مبارکه سره، فلولا فضل الله کچرته نه وای فضل د الله پاک علیکم پتاسو باندې ورحمتو رحمت الله پاک. سوال دا راځي چې دلته یو لفظ د فضل دی بل رحمت دی، نو د فضل نه مراد څه دی؟ رحمت نه مراد څه دی؟ جواب فضل نه مراد مهلت ورکوله، رحمت نه مراد توفیق د توبې ورکوله. فلولا فضل الله کچری نه وای فضل د الله چې هغه مهلت ورکول دی علیکم پتاسو باندې، ورحمتو مهرباني د الله پاک چې هغه توبې توفیق ورکول دی. دویمه توجیه، فضل نه مراد اسلام دی، رحمت نه مراد قرآن مجید دی، یا د فضل او د رحمت نه مراد قرآن او اخرنی نبی صلی الله علیه وسلم دی. نو بیا به توجیه دارنګې شي، فلولا فضل الله کچری نه وای فضل د الله علیکم پتاسو باندې چې هغه نزول د قرآن مجید دی، ورحمتو رحمت الله پاک چې هغه اخرنی نبی دی، لکنتم نو خامخا تاسو به شوي وئ من الخاسرین د تاوانیانو نه. سوال دا راځي چې د خاسرین نه مراد څه دی؟ جواب الله پاک به د نورو قومونو په شان لکه قوم نوح، قوم هود، قوم صالح، قوم لوط او شعیب، هغوی باندې چې لکه څنګه الله پاک استثالی عذاب راوستلی و، دارنګې په تاسو باندې به هم الله پاک استثالی عذاب راوستلی و، ستاسو نر او ښځې به ټول تباه و برباد کړي وو، خو دارنګې ونه شوله. ولې ونه شوله؟ ځکه فلولا فضل الله علیکم، دا الله فضل چې قرآن مجید دی، ورحمتو رحمت الله پاک چې اخرنی نبی دی، په دې وجه باندې الله پاک تاسو بچ کړلی د چانه؟ د استثالی عذاب نه. نو آیات مبارکه ختم کړله په چا باندې؟ من الخاسرین. یا الله ته مونږه د هر قسم خسارینا دنیا و آخرت کې وساته. لویا خساره دا ده چې مونږه په قرآن پاک باندې پوه نه وو، نه په الفاظو، نه په معنیو او نه په هغې باندې عمل. نو دغه درس د قرآن پاک د دې دپاره دی چې الفاظو باندې پوه معنا یاد کو، عمل ور باندې وکو. دا و د نننی درس
وضاحت او تشریح او تفسیر الله دې مونږ ټولو ته د زده کولو توفیق شامل حال کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.